سلامونه ملګرو، اقبال حسین یم د اقبال خان افیشل چینل نه. امید دربه چې ټول به ټیک ټاک او د ژوند په موضوع کې ملګرو دا ویډیو به تاسو کتي د اکبر منو ده. ونشوى ما صبر ونكم يا شيخ واحد كلام خلاص. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير. شيخ واسقط بروت ترى توشيد انا كما دا بدس چلو شو ودې وجه دا دې سوې دا زه ما استاد ما ربي دا زم دا ما ربي دا بیا په لپټ کې خپل کمرې ته خطو په لپټ کې خپل کمرې ته خطو کنه ورته شیخ خلک ولاړ دی پکې یو کمره غونټي یو دنګ زنانه پکې هغه خبره کوله په اشاره ز پوه شم وکاش والله کستاسو به دې کلام ز پوي د زما به دې کلام تاسو پوي نه سونه بخوا یو ما خپل وړو ته امور ته ټول ته اشاره وکړم هذا سم بكم عمي فهم لا يرجعون. بیا تا کسان نو خدای المور مې سمه ما د دې لطیفې راځي چې په دې کې د قرآن پاک د آیاتونو ډېر سخت ګستاخي کړې ده. څومره چې خندولي د هغې نه زیاتې خفه کړو او افسوس په دغې کسانو دی کوم چې ورته ناستې او پړکې وي او شپېلې وي. په دغه کې هم یو د سړي زوی نه و چې راپاڅېدلی یو څو چکه یې په ده لګولی وی. د خدای ظالمه دا خو ته ښه باقاعده د قرآن پاک د آیاتونو خو ګستاخي کې دا دې له نازل شوی دی چې دا به ته اوس په لطیفو کې او په دې قصو کې او په دې دغه کې یادی. افسوس دی مړه ستاسو غوندې کې شاعران قسم خالی تش په نوم مسلماني پاتې ده. دا کار به منافقانو کوو، دا خنداګانې او دا مسخرې به منافقانو کولې. دا دومره په اسانه نه دی نازل شوی. د دې قرآن پاک دپاره ډېر وینې توی شوي دي. دا دومره په اسانه راغلی چې موږ اوس نعوذ بالله آسماني کتاب اوس په شاعرۍ کې به یادو، په سټیج به یادو، بیا په داسې انداز کې توبه خدایه توبه. دی ملګرو بالکل ښه د سزا قابل دی چې ښه سخته نه سخته سزا دله ورکړي او یا د دی توبه استغفار خدای دې په سجده شي.